د څښاک د پاک اوبو سولري شبکه د لغمان پانتون لپاره د اوبو دا شبکه د ترکیه هیواد د ټیکا مرستندوی ادارې د 6000 امریکایي ډالرو په لګښت جوړ او ګټه اخیستنه وسپارل شوه. د لغمان پانتون رئیس وایي په دغه پروژه کې د 150 متره په ژوروالي د یوې څا کیندل، د اوبو د یوې لویې ذخیرې جوړول، تدریسي لیلي اداري خونو او خوړنځي ته د پایپونو لیږدول شامل دي. د لغمان پانتون رئیس محب الله هدایت وایي د دغه پروژې په بشپړېدو سره یې د څښاک د پاک اوبو په برخه کې شته ستونزې هوارې شوې. هدایت همدارز له یادې مرستندویه ادارې د لغمان پوهنتون کې د مسؤلینو په پار د یو روغتیایي مرکز د جوړېدو غوښتنه هم وکړه. د ټیکا ادارې د خوانه د اوبو یو اوبو رسونې شبکه او سیستم جوړ شو چې په دې سره به د لغمان پوهنتون شپږ پونځي دي، څه چې اداري تعمیرونه دي، څلور تدریسي تعمیرونه دي، یو پکې جومات ده، یو پکې اداري تعمیر ده، لیلیا ده، همدارنګه توام خورې ده، د ټولو ته اوبه رسوي. د دې مصرف چې ده تقریبا د 6000 نه تر 5000 ډالرو پورې مصرف په دې باندې راغلی ده. د ټیکا استازي فضل حکیم اردوغان هم د یادې پروژې په اړه معلومات ورکړل او د ترکیې هیواد په استازولۍ د زده کړو، روغتیا او نورو برخو کې د مرستو د دوام ژمنه وکړه. د دې لپاره چې دلته په پانتون کې کوم تعمیرات چې د ټولو د اوبو مشکل حل شي، ټولو تعمیراتو ته د اوبو د رسولو په خاطر 150 متره ژوروالي سره یوه څا وکیندله او الحمدلله خدای پاک موږ ته توفیق راکړ چې پاکو اوبو ته لاسرسی پیدا کړو او په کافي اندازه پاکو اوبو څخه قابل د استفادې دي، د څښاک وړ دي، داسې اوبو ته لاسرسی پیدا کړو. کبي سو پرابلمن اورتدان کالدراچک کبي ګورنمکتدر. د لغمان پوهنتون محصلینو د دغه حیاتي پروژې د بشپړېدو له امله خوښي وښوده او د مرستندوی ادارې په پوهنتون کې د یو شمېر نورو ستونزو په حال کې هم د همکارۍ غوښتنه وکړه. په تیر کې به موږ د ډېرو مشکلاتو سره لاسه ګریوانو د اوبو په برخه کې موږ چې کله په لیلیه کې وو نو هلته داسې وخت راغلی چې تر دوه او درې ورځو پورې موږ اوبو ته لاسرسی نه لرو. د مانځه او داسې وخت به راغللی هلته به نو اوبه نه وې چې موږ اودسونه او منځونه کړي وو. له ټیکا پروژې څخه د مننې سربېره چې دغه پروژه یې په لغمان پوهنتون کې پلې کړله، د لا ډېرو همکاریو غوښتونکي وو تر څو په پوهنتون په رغنیزو چارو کې او په بېلابېلو برخو کې وده وکړي. د لغمان د امر بالمعروف رئیس بیا د ولایت مقام په استازولۍ د یادې مرستندوی ادارې مننه وکړه او هغوی په دې ولایت کې نورو رغنیزو پروژو پلې کېدا ته راوبلل. بیرته نه خوشحاله یو ډېر یقینا چې ډېر غټ کومک یې موږ سره وکړه، همکاري وکړه. دا ډېره ارزښتناکه او ډېره یعنې ښه پروژه وه چې دلته د دې افتتاح وشوه. موږ د دې د میک د لارې ټولو مسلمانانو هیوادوالو دغه رنګه نورو مسلمانانو ته دا اوبانې غږ کوو چې تر څو زموږ د محصلینو سره چې څومره وسه کېږي داسې همکاري وکړي او تر څو دوی د خپل ښه طریقه باندې د خپل تعلیم سرته ورسوي. د لغمان پوهنتون په شپږو بېلابېلو پوهنځیو کې دمګړۍ سلګونه محصلین په زده کړه بوخت دي او لا هم د دغه پوهنتون ګڼې برخې رغونې ته اړتیا لري. په ټوله کې د دغه پوهنتون مسؤلین، استادان او محصلین له مرستندوی ادارو غواړي چې د پوهنتون په رغبنه او سرسبزۍ کې د ورسره برخه واخلي.